متحد آزاد خپلواک او ډیموکراټیک افغانستان یو داسې هیواد چې نه له داخله او نه له بهره سولې او ثبات ته ګواښي. داسې افغانستان چې په سیاسي، ټولنیز او اقتصادي برخو کې نه یوازې د تیرو 19 کلونو بریاوې وساتي بلکې پیاوړی کړي. دا هغه څه دي چې افغانانو او زموږ نړیوالو متحدانو یې لپاره سترې قربانۍ ورکړي. دا د بریاوو او ارزښتونو مهمې بشري حقونو، د ښځو حقونو، د قانون حاکمیت او ښې حکومتولۍ ته د دولت او زموږ د ټولنې ژمنتیا ده. د کډوالو د طلب او بایزت ستنیدل او ځای پر ځای کېدل، د پخوانیو جنګیالیو لپاره د کار او پټولنه کې د ادغام زمینه برابرول د پایدار سولې لپاره مهم فاکتورونه دي.